اوس تاسو ته 400 خبر درکو. په خیالي سین کې د لوړې درجې سیلاب له امله د پېښور 400 روډ د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی شوی دی، او خلکو ته وینا شوې چې پېښور ته تلونکي راتلونکي خلک دې 400 روډ استعمال نکړي. په خیالي سین کې د لوړې درجې سیلاب له امله د پېښور 400 روډ د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی شوی دی، او خلکو ته وینا شوې چې پېښور ته تلونکي راتلونکي خلک دې 400 روډ استعمال نکړي. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار فیض محمد نه. جی فیض محمد، څه تفصیلات دي؟ جی 400 کې جی دریا سوات کې اوبه دې وخت کې 9000 کیوبیک اوبه روانې دي، چې دا غیر وجه نه ډیپټی کمشنر 400 ادیت شاو ټول دې معنا تیری په مقام باندې موجود دا، او د 400 او د پېښور مسجد څخه کې مکمل بند کړی دی. خلکو ټرانسپورټ هاوس دی ویجی تاسو پېښور دا روډ میں استعمال دی، بل د دې متبادل روډ استعمال وي. ورسره ورسره چې کله چې سواتا د سیلابي لري تر دې ته د مونډا ایډوټ په مقام باندې داخله شوی، لا هغه سره خوا کې کم نږدې فصلات چې دي ساره څنګه لکه د نیول کې د قدرت نور علاقې دي، فصلاتو ته اوبه تللي دي، آبادۍ ته اوبه داخلې شوي نه دي. ورسره ورسره د انتظامي برابر اعلانات کېږي، او کم چې دي سره نږدې خلک اوسېږي هغه محفوظ مقامات ته منتقل کېږي. ډیپلوګمشنر دې مخه باندې دا وایي چې ضلعي انتظامیه بالکل هاي الرټ ته، سکولونه هم خالي کړي دي، هسپتالونه کې هم ټول انتظامات برابر دي. مننه فیض محمد تفصیلات را کول دپاره. په خیالي سین کې د لوړې درجې سیلاب له امله د پېښور 400 روډ د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی شوی دی، او خلکو ته وینا شوې چې پېښور ته تلونکي راتلونکي خلک دې 400 روډ استعمال نکړي.